ومثلهم كمثل الذي استوقد نارا كافرانو ته اول راجي کا مثال د دې کافرانو خدای لوږي اشكال پکې بل دي چې ګوره مثلهم کا بیا تمثيلي دي بیا مثلو قدرې زله شکنه نو دا داسې جوړ شو مثل الذي او مشکل شخه نو دلته وای نه دا کاف خو دې تمثيلي تشبيهي او اول مثلهم او دا دریم کا مثل الذي دې معنا دا وصفهم حالهم و وصفهم نو چې دا معنا دې زده کړه وروسته ډېر اشکالات دي او سره حل شوخه لیس کمثلی کوم دغسې اعتراض دی وروسته دې صورت کې یو بل مشکل راځي او په دې بیا حل کې چې دا معنا دې زده کړه لا چې مثال یوازې دا یو معنا نه ده د دې نور معانی دي وصفهم حالهم کله په معنا د عین مرازي عین الشیخ نو صفات د دې منافقانو یا د دې کافرانو کمثل الذي استوقد نارا په شان ته د صفت د هغې کس دی چې بلې کړې اور استوقد باندې اوقد اور یې بل کړ دا اصولو کې سیوطي او زرکشي وغیره ذکر کړي دي عربي قانون کې معانیو کې ویلي چې دا اندماج ورته وي یا اندماج معنی جمله روانه ده اوږده ده نو لږه ترې وغورځئ دا چې کوم کلام ظاهر ذکر کړ دا په دې دلالت کې چې هلکه دلته ګورې څه غورځولي دي دا د عربو شوق دی ذوق دی چې لږ الفاظ ذکر کړي او معنا ورسره ډېر ادا کیږي نو یو طریقه د هغې دا ده ډېرې طریقې دي ډېر کیفیات یو پکې دا ده دته اندماج مو یا اندماج مو مندمج کول یو شی بلکې نه نشتل ان غختل نو دلته دغه سی کار کړی دی معنا او فی ذلک الموزع رجال دې سړي چې اور بلکې نو دغلته سمرګری و سره نور ام ناستو نو چې اور بل شي لور کې خو ظاهرا دا دوه فائدې دي کنه سنگ دی بلکو نیو برنا کوي او بل دا چې تب شروع کی خوا. دا دوه خو سم دستی دي هغه نور بیا وروسته په بنا کیږي څه په پخې نه پخې ځان ګرمه او وروسته خبرې دي نو فلما ازواعت ما حوله بس رڼا شروع شولا غیر چاپیر زیونه رڼا شو خو لازمی معنی کوي کو متعدی کې دام دواړه صحیح دي غیر چاپیر زې چې رڼا شو سارا کیول برکړو رڼا شولا خوند یو کو نو دغه چې کوم ناس تو غیر چاپیر اغي سو کړو کری هو کری هو الازا دا رڼا غي بد او غړل چې هلته دا دی ولي مونږ خلکو ته خو دلو مونږ خلکو ته پټ ناشتو تا رڼا وکړه مونږ دي خلکو ته ښکارا کړو لو دا دي ښه کارونه کو هغه وی چې تاسو خپه کیږئ چې به ملک اوري ملک چې اور مړ شو بیا تیار شو لکه نو دلته اصل کې تطبیق ته اشاره کوي دا قرآنی هم سلو کې دغه سړي چې وسره چونکی تطبیق کې لګي اشکالی دیو جن اشاره وته کوي
ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون بوتلا لا ددی رنا او پری خودل پتیرو کی چی اس نہیں نی دیکھی سے حکم تی اشارات تی خا یو خودی زن گورا نور تا چی نور سے شہر ہے سو قسم لے او داغی مقابل کی دا ظلمات رو رو خو چی نور کی اقسام دی ظلماتو کی مقسام دی تطبیق اس داسو کہ ماتو چی کافران صلی اللہ علیہ وسلم دیر آسان شکنہ حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر کرے آئی کی لوگ عموم دے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راگے مکہ کی دا توحید رنا بلک للا دا علم رنا بلک للا جالتون اخکارشو خلکو تا شرک و کفر اخکارشو چالکتا خدا خلق طول پر شرک و کفر کی اختا دی دا درنا فیدہ رکھنا نو دے مکی والو داری ولی رنا اکرلا ولی زمو عیوب شرکونا کفرنا خلکو تا اخکار اکرلا بند کدا رنا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنا بند اکرلا سامان راوستو مدینی تر آگا دیئے پر تیاری کے پریخ ودل کنا نو دا دا غید پارا مثال چھا تطبیقو مسان چھا سے اشکال پکی نشتا ریخ او منافقانو سر چھلا گیا نو دیر تکلوب بکیا خا منافقانو سر دا سو لگا خا مثال دا دی منافقانو آگی سر او سو گرا اللہ زستو قد نارا چھ دا رسولو اور بلکہ مانے رنا دا توحید یہ دا مکین مدینے تر اور لکھا مدینے روخانہ کو لکھا نو فلما ازاد ما حولہ ہوا کلچ ما حول مدینہ ہو گیر چاپیر طول دا توحید او دا اسلام پر رنا رنا شو نو دیوی دا دی ولی رنا اکر لکھا نو اللہ دا دی رنا ختم کرلہ و پری خودل پتیارو کی چیز نہیں نی مانے زونے والا مرزی کرل دا ایمان توفیق تے واغست دا زید و عناد دا وجنا دا تو بیا دا غزی توفیق تدبیق کیا دا سنے چھے مدینین رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر ہو کو بیا سفر تے نہیں دیکھ رہے عمل تا وفات شا رنا بلوا خود دی دا زون نے واغست دا دلتا دا غا تکلوح ببیا کیا دیو جنا اولا مانا واضح دا آسان دا اصول سرم برابر دا مفسرون ندکر ندکری کنا ایسر زمین سے کہا ہمیں تمخ کیوں اگر مفسرین نہیں دیکھا دا خو ناقلین دی دو تفسیر نو نقل کی نقصان کی گی پورا نقل خو مشکل دیکھا اور دا بینوری ہم ہوئے ناری ہم ہوئے نوے خوا تکا ما توی وور کے دو فیدی دی نو دے عربی کے زمین دے کے مشتے خو عربی کے دا دیر دے رستو آئیو ایسا دے ذکر کی تطیر خوا تفاعل او تطیر نو تطیر بدفعلی دا او تفاعل منگو تا خپال وایو کنا نو خپال شریعت داغی جواز بیان کرے چھ دا خدر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غصی کول او بدپالے نے منع کرے چھ ندا بنا کوئے مشرکانو کی دا شدیر رو سوری حسین کی تطیر تم خ تیر نہ بیک مختلف زینو کی داد مشرکانو عقایدو چستا دا وجہ من سپیر شو خواہ سپیر والی نسبت سشکا کول دا ممنوع دی پا شریعت کی خواہ نیک پال نیولے شیخ خوبت پال نیول دا ناروا دی نو دید دتا کہ زہب اللہ بنورہم کی داوے جدید جتا پالو ننی سیخا چھ زہب اللہ بنارہم ویزا اللہ زمگور بوتا خواہ منگے دا ور نخلاص کو نو اللہ تی نور روڑوے نا اگر درنا چھے کم خص صفت پکیو دامی دن ورڑو او دسی ظلو صفت پاتے دے گو رہتا خواہ دقی اشارم پکیو اخ سمون بکمون عمیون فهم لا ارجعون دا تشبیح کی ماتوی بعضی اقسام دی انتا معانی کیوئی لی چاہیتا تشبیح بلیغ بیاوئی
تشبیه بلیغ دا معنی چې آداب د تشبیه ته او ورزول مثل یا کاف دا ته لري کړه انتهایی اختصار نه کار اغسته دی هلته چې کوم معنی ذکر کړه هغه بیا را معاد کړه چې ختم الله علا قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوتهم او مخکې ویلو چې لا يؤمنون نو دلته وی لا يرجعون نو سومن دا میم دته وی چې دا اصل کې دي مستقل امثله خدای دلته په تور د نتیجې راوړلې نو دی وجه دا مونږ مستقل مثال دلته وانغست وروستو دته وی بیا زه به په زیاده بیا وروړي او تشبیه به د کافرانو د منافقانو په دې باندې ورکی لکه کوم چې ختم کیو دا ټول په تشبیه باندې وبنای نو اصل دی هم قسم معنی به ته دا کیا دا کافران یا دا منافقان په شان ته د کڼو دي حق نه وري تشبیه ومن کل الوجوه شو هغه ته ذکر کړه نو معنی په دې حق نه اوریدلو کې د کڼو غو دي کون خو خو او بد ټول نوری خو او دی خو نوری او بد اوری نو اللہ وی دا بد دیم ورپسی پا ورو لگا خو تو کونه دا زانه و مستقل مثال دی او بوکمون هم رو باسی هاو لای رو باسی هر چیز رو باسی مقاطبی که انتم خو انو یه هم کل بوکمی دا چې دا حق اظهار نکوي کنه نو دا د ځیره کې چاړه ګان چاړه دی حق نه وای نو کو نورې خبرې کوي نو کوي دی کنه هم یو نه دام په دغه طریقه هم کل عمیا دا په شان ته دړندو دی ړاندې دی حق نه ګوري نو نتیجه تی روتله فهم لا يرجو دې ته نتیجه تو نتیجه وای پس دی نرا گرجی د خپل جهالت نه دا سمره قبایح چې پکې ذکر شو نو کوته وتا ډیر نصیحتونه کوي وازونه کوي انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون دې ته وی مزید وضاحت دې دا غي مزید وضاحت وکړه دا خو دا یو مقام شو دې کې دغه سي اختلاف وکړه چې دا اوس کافرانو سره لګې منافقانو سره لګې دواړو سره لګې او که سوی بنده او شک د پاره نه دي ته تنویع وي او کو دواړو سره یوینو دا او به بیا د بل ترقې د پاره وي نو او که سوی بند معنی او مثلهم کسویبین او بل مثال د دې بل ډلې معنی بدا سی وکي چې کله ا کافرانو سره لګي او کو هغه منافقانو سره لګي بیا معنی دا وکي او مثلهم او یا بل مثال د دې منافقانو کسویبین په شان ته تیز باران دی سویب وی تیز باران ته او ذکر د باران مراد تی زوی سیب دی آکسان چاگا باران را گیر کری دی پلا روانو سفری کو سحرا کی روانو باران رو لی ولی نگور باران خود رحمت خو بازی خلق دا پار زحمت جوڑ چی کنا ندادی دا پار زحمت جوڑ چو سا من السماء د بری طرف نه سما د ته معنا لغوي ده یو معنا اصطلاحي چې هغه اسم دی دا بری چې موږ متاسمان وایو یو معنا لغوي ده چې هلته ادبو کې دی ویلي کلو ما علاک و ازولک فهو سماؤک هر هغه شی چې ستا د پاسه دی او پتا سوری کوي دست آسمان دی کنی چت تم آسمان وی وریز تم آسمان وی نو دلتا من السما نمراد
وریز دا فیه ظلمات و رعد و بارق دا باران کله پکې داسې چې سختې تیارې راشي نو روزي او داسې تورې وریځې راشي چې بالکل تیارې شي او چې د شپې نو هغه هسې هم تیارې وي نو څه پکې د شپې تیارې شي څه پکې د وریځو تیارې شي او د سپوږمۍ او ستورو چې کوم رڼا یې هم ختم کړي نو دا ظلمات جمع په دې مناسبت راوړو ورادون ګڼ ګڼ وي پکې و برقن او سره برېښنا هم وي بعضې باران وي دغسې نو دې چې پکې روان دي اوس دې څه کوي ښه یجعلون صوابعهم فی آذانهم دا جعل وروستو راځي هلته به بیا ووایو چې دا هم دو طریقو سره د دې استعمال دی کله به یو مفعول ته متعدی کیږي کله به دو ته متعدی کیږي نو چې دا یو ته متعدی کیږي هلته په مانا د خلق وي او چې دو ته متعدی کیږي هلته په مانا د تصویر وي ګرځول نو دې ګرځي خپلې ګوتې په خپلو غوږونو کې وګرځي ګرځول مانې دې ځای نه وړو دلته ورکړه دا ګرځول شو کنه بعضې ګرځول د تاولو ته وایي نه هغه فقه کې د اذان آدابو کې ویلو کنه مؤذن ته وایي ويجعل اصبعيه في اذنيه امولیان هم داسې وخه معنی به ته ګرځي به ګوتې خپلې په خپلو غوږونو کې نو تر اوسه مؤذن هم داسې کوي کنه چې هغه ګوته پکې داسې تاوي هلکه تاول تاوي ښه ویي چې هلته یې ګرځول ویلي ګرځول خو دغه معنی نه ده ښه چې تاوه ګرځول دا معنی چې تا لاس وړاند کړی خو دې ځای نه اوس هلته کنه دا جعل شه کنه دې ځای نه هغه ځای ته وګرځېد نو دا غوږونو کې ګوتې ږدي کېښودل معنی وکړنو په ده به هغه وهم رانشي بیا ځکه چې ګرځې خو حکم حکمت چې دی هغه ورسره باطلېږي بیا کو دلته دی او کو هلته اذان کې دی نو دې ږدي ګوتې خپلې فی اذانهم په خپلو غوږونو کې نو دا عربي لغت کې لږ وسعت وي بعضې خلک هسې بس په ځان هم سختي راولي دي اصل کې ظاهریت په اصول روان دي دا اصول د هغې خطا دي اهل سنت والجماعت نه دا هټ کې د هغې خپل اصول دي دې وجه نه دې نه ځان بچ کول پکار دي بعضې پوهېږي نه په هغې اهل سنت کې دي اعتبار د اصولو د اهل سنتو خود طریقه د استدلال د اهل سنت د اصول نه خطا ده نو لغت کې دا دی چې یو لغت د قرب د وجه نه د بل په معنا راځي بل د بل په معنا راځي نو دلته اصحابې ویلي نور ته مراد انامل دي ښه دا د ګوتو سرونه ښه ګوته خو ټوله نه ننوځي کنه دا ګوتې سر نه ننوځي نو مراد ته انامل دي خو ګوتې ذکر وړې خو دا ګوته تلې ته ټوله ګوته نه ایستله خو دا زینه کنه په دې وجه اصحابې ارو روستو به انامل روړي هلته به ته مراد اصابع وي ښه لغت عربي نه دی خبر قرآن اصول نه دی خبر نو ځکه دالته کې وایي چې یعقدن بالانامل ښه ویجي دا د ګوتو په سرونو ذکر کوي ښه نو زه سل ځله وایم پنځه ګوتې نو په دې څنګه وشمارم دا خو تکلیف دی ماته دا څنګه وشمارم نه نه هلته انامل نه مراد ټول اصابع دي تحفة الاحوازي وانا دغا معنا دغا التحل كده يا اخي ام دا آيات يالت الدليل كي پیش كده يا اخي شد اخو عربي وصول دي تا عربي وصول نه خبر خبر او حدیث و درس كه في آزانهم في دازان لدين غماس دا پار رولي كنا خبلو غوغونو كي ورن بازي داولي حکمت پکې سره وی من السواعق سواعقا دته په معنا د شدت الصوت ده
شدت صوت الرعد چې وته وي دغه ګړ ګړ کله आवाज دومره تیز شي کنه چې کوتا غوږ کې غوتنی یخی دا د غوږ پردیش لای او کله دومره تیز چې غوږ پردی چې وښنه ورځ ته ورځ زړه مو چي دغه بعضی عذابونه د الله د طرف نه په دغه مکذبین باندې په دې طریقه راغلي دي چې چغه به پیواله بس چغه ته بده ټینګ نشو وګونو پر دې به وښلې او بیا به زړه وښلې دغه زړه به اوچو دغه نو دې د دې د وژنه غوږ کې ګوتې کې دي چې دا د غوږ پر دې مې په دې आवाज اونښلېږي او زړه ته نقصان ونه رسي او حذر الموت د وجه د یاري د مرګ نه ځکه بیا سړی مري چې زړه چوت کنه چې ته مړ نه شمه دا منځ کې جمله معترضه وړي چې ظالم ته ځان د عذاب نه بچ کې نو د الله د عذاب نه بچ ته بچ دې تخویف پکې منځ کې زمنان راوړو تنبیه د پاره راضی ای والله محیط بالکافرین دا د الله صفت دی الله دې احاطه کوونکې په کافرانو احاطه دلته صدا احاطه د علم او د قدرت ته ته بچت د الله نو توخته این المفر نو دې کې اشاره کړو چې کافر دی او کدا منافق دوړ کافران دي کنه رسته وته یی قد کفرتم بعد ایمانکم دا مو چې دا خو ولا محیتم بالکافرین دلالت پدې کې چې دا مثالم د کافرانو ده نو موږ کافران خدام دي کنه او ځان له مستقل نوم د دغه قبایح او د وجه اختیار کړی دی کفر چونکې اسم عامه دی دا مثال روان دی خو وګه دې کو ځکه چې هلته اوصافو کې ملا توالتو کو کثرت سره هغه ذکر کړل نو مثال کې توالت کوي ادا قرائن دی په دې چې د کافرانو کا او دا د منافقانو کا یکعاد البرق یخطف ابصارهم الله وته وی چې دی اواز نه دی غوږ بند کو نو دی پړق سره بس کوي لکه څنګه چې تیز आवाज سره دی د غوږ پردیش لیږي خو دی پړق سره د سترګو پردیش لیږي کنه نظر ختمی کی وسر کنا نستر کی خوش بند ولی نیش زکر بیاد لی نیشی وقت خوی بند کزا تلو کس نقصان نرا ولی خوش ستر کی دی بند کر بیا خود لی نیشو دی خو پا سفر کی روان دی نو یوز بس کیخ نزدیوی دغا بریخنا چه او تختی دی نظرون اخ مانی رون دی کیخ او یو ګور ته دغه تا چې څوک باران راګیر کړی هغه ته بیا خپ پته لګی چې ټول هم دغه نه معامله ده نو کلما ازوا لهم مشوفیه چې پړه خوشی کنه دی غسترګې نه پټي لار وته لګ ښکارې شي منډي کې خان نو چې بیا تیاری شي بیا ودریږي چې اوس په کومه لړ شم و اذا ازلم عليهم قاموا کله چې تیار شي په دینو بیا ودریږي قامو معنی وقفو ودریږي ځکه پر مې ته چې قیام سمانه ده هغه ځې مولان دی بیا د قامو سمانه شو نه نه ودری دل توقف کول اکم کار چې کوي دا غینه بس شي دل ته قامو دغه معنی ده روان دی د روان دی نه بس ودری دی زینه اوس ولار دی نو چې بیا پړق شي نو بیا روان شي لاره پکې لږه معلومه کیږي دا د دې پورې مثال ذکر شو دا بیا تخویف دی ولو شاء الله لذهب بسمهم دا د دې نه قران اخره پورې ګوره صفت د مشیت الهی ښه دا په یو خاص انداز چلیږي مخکې موږ اشاره تان ذکر کړو دا د دې نه ته وته ګوره بس اخوا په خپل واضح حقیقت ده چې دا د الله صفت ده سعاریزی مشیت انسان تم ورکړې فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر دا سينورم زه په زیشتره
او اصل صفت د مشیت دا د الله دی. د دې تکوینی نظام او اخروی دواړو سره تعلق دی، او مشیت او اراده دا سره مترادف دی، او رضای بیا جدا ده، دا فرق نشي کولی. ابن ابي العزر ملال ته ډیر خسته فرق کړی ده. نو څه کارونه الله کوي د مشیت تکوینی د وجه نه، او دې ولا پر رضا ورواچي، هلکه رضا ځان لده، او تکوینی نظام دا د مشیت د لاندې دا ځان لده، او دې فرق نشي کولی اون خلیفه کې. نو کچری خواخوا د الله بوتلې به وي د دې غوږونه، غوږ نه مراد دغه قوت دی، قوت سامعه چې ورته وایي، کونکړې به پرده چوش دی سړی کون شي کنه. و ابصارهم، او سترګو نه مراد دلته د قوت باصره دی، پرده به لوشلی او نظر به بیا نه لګي. او بشک الله پار یو شی قدرت لرونکی دی، د الله بل صفت وګوره. دلته تطبیق داسو کې کسوی به من السما دین مراد وحی کړه، وحی د بر نه راځي کړه، وحی د بر نه را روانه ده. په دې کې ظلمات مان د دې تیرې صفات د منافقانو قبایح هغه ذکر دي، ورعد دي تو تخویفات دي، وبرق پای کې رڼاګانې دي د توحید دي تو سملار خي دا را وریږي. نو دې ته خپلو غوږونو کې ګوتې کیږي چې دا چته وانه ورمخه، ولې حذر الموت، موت دته دغه ښکاري چې اسې نه چته د ده ملګری نه شمه، د ده په عقیده روان نه شمه، دته دا مرغ ښکاري. نو یکاد البرق یخطف ابصارهم، برق څه دی؟ دغه دلایل قرآني نږدې وي د افعال مقاربه نه دی، چې دا د دې نظرونه ما د دې فکرونه ختم کړي. ګډیر پکې دا جوړ شو منافقان چې دا دلایل وکتل، بس خپل منافقت پرېښودل توبې وکړې، ډیر پکې سم شو منافقت یې وسوګوره. کلما ازال مشو فيه، هر کله چې دی ته رڼا کوي روان شه، مانی چې ده پکې د فایدې خبرې کنه، مال دولت ملاویږي، دنیایی مفاد ملاویږي، نو راغې انا معکم موږ خوستاسو ملګري یو. او اذا ازلم علیهم قامو، چې کله تیاره پر راله مانی تکلیف راغې، دته وی چندر وړه بل سکار وته خوې، نو دی بیا ولاړ دی یار زوزګار نه مخه یا اعتذرونا، هلته به وروسته سوره توبه کې ته وایي قامو و دغه معنی شي. نو دلته به تطبیق بیا په دغه طریقه باندې وکړي.